Never ever. د ترامپ حکومت د جمعې په ورځ په ایران باندې د امریکا د هغو بندیزونو د لګولو اعلان وکړ چې په 2015 کال کې د ایران او شپږو نړیوالو قدرتونو ترمنځ د اتومي معاملې د لاسلیک سره لري شوی و. دا معامله د امریکا لپاره ډیره بده معامله و. باور وکړئ ایران به هیڅکله اټومي وسلې ترلاسه نه کړي. ایرانی چارواکی وایی په ایران د امریکا بندیزونه یو ناکامه هڅه ده. اکنون آقای ترامپ همچون صدام، ولسمشر ترامپ هم د عراق د پخوانی دیکتاتور صدام حسین په څیر د ایران سره د جګړې پریکړه کړې ده. هغه غواړي چې ایرانیان مستقیم تر فشار لاندې راولي او شکنجه یې کړي. هغه د ایران په تیره د ښځو او ماشومانو خلاف د جګړې اعلان کړی دی. ایران د مخاله د اقتصادي بحران سره مخ دی، خو ایرانی چارواکي هڅه کوي چې دغه بندیزونه کم اهمیت وښيي. د ایران د پارلمان یو سخت دریځه غړی وایي هیله لري چې دا بندیزونه به د امریکا لپاره یوه ستره ماته ثابته شي. امید داریم این شروع مونږ هیله لرو چې د ایران پر تیلو باندې د امریکا بندیزونه به د امریکا د ناکامۍ پیل وي. مونږ په دې ایمان لرو دا بندیزونه به زموږ د خلکو لپاره اقتصادي ستونزې او مشکلات جوړ کړي، خو مونږ به یو ځل بیا پر خپلو پښو درېدو ته اړ کړي. بلخانن په تهران کې د امریکا د سفارت د نیولو کلیزه ولمانځل شوه. مردم ایران هم فشار اقتصادی، ایرانیان په دسترخوان باندې اقتصادي فشار احساسولی شي. امون په دې اړه حکومت ته شکایت کوي. خدا به ایرانیان د اسلام او د اسلامي انقلاب د رزقتو څخه لاس اخیستو ته نه اړ کړي. مظاهره کوونکو مرګ پر امریکا او مرده باد اسرائیل شعارونه ورکول. د مظاهره چیانو لخوا په 1979 میلادي کال کې د امریکا په سفارت برید او د یو شمیر امریکایي ډیپلوماتانو برمته نیول د دې سبب شول چې واشنگتن له تهران سره خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې پرې کړي.